Bismillahirrahmanirrahim. Dear student, nan mung da class 9 biology lecture number 12 discuss ko. Topic de Fire Kingdom. Take show Fire Kingdom system bandi mung discussion ko da satoi. Take show no rubber Whittaker 1968 classified all organisms into five kingdoms called Fire Kingdom system of classification. Robert Whittaker یو ساينسدانو په 1968 کې هغه لګي ټوټل ارګانیزم چې دی هغه فایو کینګډمونو ته تقسیم کړو او هغه له یو نوم ورکو فایو کینګډم سیستم اف کلاسیفیکیشن. ټیک شو such as Number 1, Kingdom Monera, Kingdom Protista, Kingdom Fungi, Kingdom Plantae, Kingdom Animalia. ټولونه اول مونږه Kingdom Monera چې هغه ډیسکس کو. چې Kingdom Monera څه ته وایي؟ Kingdom Monera کې مونږ سره ټوټل یونیسیلولر ارګانیزم چې هغه موجود وي. ټیک شو یونیسیلولر ارګانیزم څه ته وایي؟ چې هغه د یو سیل نه جوړ وي. ټیک شو او دې ته مونږه کینګډم پروکریاټ هم ویلی شو. ټیک شو او په دې کې ټول هغه یو سیل والا ارګانیزم وي چې پای کې د ټرو نیوکلیس نه موجود و. صحیح ده؟ لکه مثلا بکټیریا وغیره. د هغې نه علاوه دا ټول څه دي کینګډم مونیرا چې دا مایکروسکوپیک دي. مایکروسکوپیک مطلب دا دی چې دا مونږ ته مایکروسکوپ په نظر باندې راځي خو دا مونږه په سترګو باندې نشو لیدلی. د هغې نه علاوه کینګډم مونیرا کې چې څونه ارګانیزم دي هغه ټوټل موږ سره څه دي پروکریاټک دي. د پروکریاټک مطلب دا دی نو باونډډ میمبرین، یعنې په دې کې چې کوم موږ سره نیوکلیس دی نه نیوکلیس شته نه نیوکلیر میمبرین شته نه میمبرین باونډډ ارګانیل شته. ټیک شو سیلوال ته کراشئ وګورئ د کینګډم مونیرا چې کوم سیلوال دی هغه موږ سره د میورین نه جوړ دی. میورین موږ سره یو کمپلیکس کمپاونډ دی. ټیک شو او دا موږ سره پولی سیګرایډ دی. ډېر شي سیګرایډ یونټس رایوځی شي هغه موږ له سره کوي یو میورین نه کوي. فار ایگزامپل بکټیریا اینڈ سیانو بکټیریا. د کینګډم مونیرا ایگزامپل کې څه راځي؟ بکټیریا راځي او سیانو بکټیریا راځي. که تاسو وګورئ سنګل سیل نه څه مطلب دی؟ دلته کې موږ سره بکټیریا ده. ټیک شو دا موږ سره ایښی بکټیریا ده. ټیک شو دا بکټیریا ایښی یو سنګل سیل ارګانیزم دی او په دې کې دننه که تاسو وګورئ په دې ځای کې موږ سره ډي ان اے موجود وي. ټیک شو د هغې نه علاوه دلته کې سرکولر ډي ان اے موجود وي خو چې په کوم ځای کې ډي ان اے موجود وي هغه ځای ته موږ څه شی ویلی شو؟ نیوکلیاید ریجن. څه ویلی شو؟ نیوکلیاید ریجن. یاد ساتئ دلته کې نیوکلیس نشته نه نیوکلیس په ځای دلته کې چې کوم ریجن دی هغې ته نیوکلیاید ریجن ویلی شو. په دغه ځای کې ډي ان اے موجود وي او دا موږ سره څه دی؟ یو سنګل سیل بکټیریا ده چې دا موږ سره د کینګډم مونیرا په ایگزامپل کې راځي. ټیک شو دویم چې کوم کینګډم دی هغه موږ سره چې دی کینګډم پروټیسټا دی. په کینګډم پروټیسټا کې هم ټول یوکریاټک ارګانیزم چې دی هغه موجود دي. یوکریاټک مطلب دا دی چې په دې کې ټرو نیوکلیس ارګانیزم ټول موجود دي. ټیک شو دویم موږ سره دا دی چې په دې کې ټول ایکویټک ارګانیزم هم موجود دي چې ټول هغه په اوبو کې موجود وي. ټیک شو دریمه خبره دا ده ټیک شو چې په هغې کې موږ سره different from other eukaryotic organism because they are so small. که تاسو وګورئ دا د نور یوکریاټک ارګانیزم نه ډېر زیات مختلف دي ځکه چې په دې کې چې کوم ارګانیزم دي هغه ټوټل څه دي ډېر زیات واړه دي او نور یوکریاټک ارګانیزم که تاسو وګورئ لکه پلانټ شو انیمل شو هغه موږ سره څه دي لږ شانتې غټ دي. ایگزامپل که تاسو وګورئ لکه الجی شو سلایم موډ شو پروټوزون شو پلازموډیم شو امیبا شو پیرامیشن شو دا ټول هر څه موږ سره د دې په ایگزامپل کې راځي. انشاءالله نیکسٹ لیکچر کې به مونږ بقایا چې کوم درې کینګډم دي هغه موږ سره ډسکس کوو. موږ سره اوسېږئ. والسلام.